پلازمینه کابل ښار، هغه ښار چې وخت نا وخت پکې خلک د وسایطو له ګڼې ګوڼې او ترافیکي بې نظمۍ شکایتونه کوي. په دې ښار کې یو وار بیا ورته شکایتونه زیات شوي او د ترافیکي بې نظمۍ اصلي لامل د موټروانانو له لورې د اصولو نه عملي کول په ګوته کوي. دوی له حکومت غواړي د ښاري نظم خوندیتوب په موخه د هغه موټروانان پر اصولو برابر کړي چې ترافیکي اصولو ته تن نه ږدي. اصلي ازي کس اکثرتا دریورای ما تجربه ندارن، لیسنس ندارن، فقط امی رانندگی را یاد گرفتن دیگه، اصول ترافیک نمیفهمن که در کجا استاد کنن، در کجا توقف کنن، یا اصلا نمیفهمن. ایجاد رابندی اصلی امی است. از دریورای ما خواهشمند هستیم که باید کورس های دریوری تعقیب کنن تا بفهمن امی امور ترافیک که در کجا توقف کنن. دی نفوس گنوالای دا ورس ورس با نفوس زیاتیگی او په ښار کې نظم د بینځي بې نظمي راځي، او په دې باندې باید ووایو چې په کابل ښار کې موټر تر حده زیات دي. نو په دې کې باید خپله موټروان کوم ډرایور چې ده، خو زیاتره یې داسې موټروانان دي حتی خپله ډرایوري باندې نه پوهېږي. نو دوی باید کوښښ وکړي د سړک مابینځ باندې ونه درېږي تر څو ښاري بې نظمي رامنځته کوي. خو ډیری موټروانان بیا د ترافیکي بې نظمۍ لامل پر کاسټر او مرسیډیز موټرو سربیره رکشاوې او هغه موټر چلوونکي یادوي چې په ناقانونه توګه سوارلۍ د سړک له منځه پورته کوي. دوی له مسؤلینو غواړي چې د ترافیکي ګڼې ګوڼې مخنیوي لپاره باید هغه وسایط چې د ولایتونو اسناد لري بیرته خپلو اړوندو ولایتونو ته ولیږي. 3000 یا 4000 موټر ایراد د ښار کابل کار میکنه، پلید جلال آباد کار میکنه، بې قانونی رفتار میکنن، ترافیک زیاد است. ترافیک محترمی که شکایت ندارن، ترافیک برای ما خدمت میکنه، کار میکنه، در بار گرمی میخوره، در زمستان خنک میخوره، برای ما کار میکنه، خدمت مگه مردم هم دریورا ادر نحال هستن، نحال عزیزن که استاد میکنه چی میگه برو خدا حافظه دیگه کار خدا میکنه. غوره کس ولا یک نفر پرسان که غوره نمیشنه که در کدام نقطه افغانستان است، در این شهر کار بیربار ازا مردم به خاطر میشه. ما ترافیک خواهش میکنیم که هرچی قانونی بر مردم رفتار کنه، با موتروان، با کراچی، با دستفروش، باید ما ازشان تشکری میکنیم، خوش آمدیم. ترافیک پولیس هم په کابل ښار کې د ګڼې ګوڼې او بې نظمۍ مخنیوي لپاره د هڅو خبر ورکوي او له موټر چلوونکو غواړي چې ټول ترافیکي قوانین مراعات کړي څو ښاري نظم کنټرول شي. نظر مو صرف دې باره دی همدیز که ما خادم شش صبح تا هفته نیم هشت شب خدمت میکنیم. واقعانه دی که تخلفی که دلیورا میکنه دیگه، سابق ما یک پارچه جریمه هم داشتیم، حال پارچه هم نداریم. ما دیگه کوشش خدا میکنیم، تب تلاش خدا میکنیم دیگه که او که بیقانونی میکنه کار خودشان از دیگه، ما خود چیز میکنیم، میبریم شرک میبریم، قید میکنیم، بدر چیز میکنیم، چون پارچه جریمه فعلا دسترس ما قرار نگرفته. مسئولین هم په ښار کې ترافیکي بې نظمي مني او وایي چې له ښاروالۍ سره په همغږۍ پر یو داسې پلان کار کوي څو په پلازمینه کابل کې د موټرو ګډوډۍ او بې نظمۍ مخه ونیول شي. شکایت په جای هم د په دې خاطر چې بیروبار زیات او ګڼه ګوڼه ډېره ده، تر پخوا ډېر خلک ډېر زیات سوي دي. پخوا تا که فکر کړی و له ولایتو چې خلک کابل ته نس پیدا کړی، نن الحمدلله له ټول افغانستان چې له ټولو ولسوالیو چې ولایت ته خلک راځي، نو ګڼه ګوڼه به ډېره وي، خو الحمدلله ګڼه ګوڼه تر ډېره حده پورې کنټرول کړې ده. هغه رابندیانې او هغه مشکلات چې پخوا ولو هغه اوس نشته. نو نور هم پلانونه لرو، الحمدلله له ښاروالۍ سره خپل پلانونه شریک کړي دي. ښاروال صاحب محترمه سره خبره کړې ده، انشاءالله او راځي د ښاروالۍ او د ګډې کمیټې په ګډه همانګۍ او په دې په کومک سره به که خدای کول دغو ستونزو ته نور هم رسیدګي وکړو. دا په داسې حال کې دا چې په دې وروستیو کې په کابل ښار کې پر ترافیکي بې نظمۍ سربیره په یو شمېر نورو ولایتونو کې خلک د بې اسناده وسایطو له آزادانه تګ راتګ شکایت کوي.